صاحب پسند حضرات انبیاء و ذکر کی سیدنا ابراہیم علیہ السلام دا آزر بکول کی پیدائش بنیادی طور سرا آزر یو سنتراش چھے دا گٹونا او دا لرگونا بے بوتان جوڑا دا عراق علاقہ وا نمرود پدغ علاقہ باندے حکم راہ سو و تمام دنیا باندې څلور کسان حکومت کړي دو مسلمانان دو کافران بخت نصر او نمرود دا دو کافر دي حضرت سلیمان علیه السلام ذوالقرنین دا دو مسلمانان دي د نمرود چې کله په تمام دنیا حکومت و په هغه وخت کې د هغې دارالخلافه کیپیټل ایریا هغه دغه کومه د عراق ځمکه وه عراق خاوره وه ابراهیم علیه السلام د آمد نه مخکې نجومیانو نمرود ته ووي چې یو ماشوم پیدا کېږي ستا مصاحبینو کې پیدا کېږي او د هغې د وجې نه به الله د هغې د وجې نه به ستا د حکومت په گردش کې راځي غر کېږي به نمرود اعلان وکړو چې د نن نه وروسته دې زما مصاحبین بل کور والا سره ملاقات بل خصوص په دې موقع باندې څه وخت نجومیانو ورته ټاکلی نو دا به اوس څنګه معلومیږي چې دا خلک څنګه وخت تېروي وایي نمرود چې کوم دی خپل قریبي دوستان د دې کمیټۍ نگرانان جوړ کړل چې تاسو به د دې مصاحبین ارکان حکومت د دې وزیرانو د دې خلکو به خیال ساتئ دو میں نگرانی کوئی چرت ملاقات ہوئی بدی موقع ملاقات ہوشی یا معشوم پیدا نشی او اللہ پاک چی کم کار کول ہواڑی دا غدر پارا اللہ اسباب ہوئی دا دی کمیٹی نگرانی آزر گوڑ کڑے دا ابراہیم علیہ السلام پلار چتن انگن دارا کوا آجی دا دیو نگرانی کوا چی سوک دا حرکت ہونی آزر د دې کمیټې نگران دی ځکه هغه نمرود ته ډېر زیات نږدې و نو د خدای کار ته ګوره چې کوم سړی نگران مقرر کړی د هغې نه دا حرکت وشو چې هغه ملاقات وکړو لیکن د بلې غاړې نه د فرعون د نمرود د عتاب نه هم ډېر سخت تېرېدو خو چې کله د الله جل جلاله د یو کار فیصله وکړي اللہ تعالیٰ دا حضرت پارا خیلی اسباب ہوئے وید حضرت ابراہیم علیہ السلام مور بی بی پا خیٹ کے الواد موجود ہو عام خلق سے چی خاون تا دا غیر احساس نکی دا چی زمان کور والا بکم کے فیت کی دا تردی پوری چی کلا نہ میاشتی پورش ہوئے وې دا خاون د یارې نه چې د نمرود په وفادارۍ کې چرته د بچی قرباني ورنکی لور چرته لاړه په یو پاکیزه غار کې د ابراهیم علیه السلام تولد یکی تنها الله چې کوم انسان چپکاول غواړي په غار کې پیدا دی نه ډزې شوې دي نه مټایې نه تقسیمېږي نه واوا دا نه شور و غول دی نه بنګړي چا بنګړې واچول چا نه ګډاګانې وکړي نہ جی نہ کوش کرو نہ کڑا جی بس بچے پیدا شے ہیں اس نا لیکن اللہ دا سی چمکاو جی پا تمام و کائناتو باندھا خدا پاک لگا دے پر آس جائے دا خدا سر دا محبت ہو جائے بچے پیدا شو دا آغا پروریش شروع کو دا آغا مور بی روایات کی راضی جی اللہ پاک دا آغی نشو نما اسم اللہ تعالیٰ کی لیکن دا آغا پا نشو نما کی خاص حکمت ہو وی دا ورزی پا حساب باندی بدا سی غٹے دو لکا ماشو چپا ہفتہ کی ودہ کے او دا ہفتو پا حساب باندی بدا سی تو لکا سو ماشو چپا ناشتو کی ودہ کے تردی پوری چی ابراہیم علیہ السلام پا دیر کم عمر کی دا شد بود مالک شو او اللہ جل جلالہو اغل اخبر معرفت پا بچپن کی نصیب غار کی پیدائشی ہو چی بار ترہو تا پڑنبی ظلمان دی چی بدے کائناتو نظر ہو لگی تا پڑنبی ظلمان دی
فوراً د خپل مور بیبی نه تپوس وکړو چې اما جان دا دومره مخلوقات چې زیر دا چا پیدا کړي دا هغه په خمیر کې الله توحید وی اما دا چا پیدا کړي دي هغې بچیه دا ډېره اوږده خبره ده دا تپوسونه مه کوه او اوس که ستا حفاظت وشي دا ډېره غټه خبره ده مورې زه دې نه بغیر زه د دې غار نه قدم نه اوچتوم ما ته خپل تعارف وکړه زه څوک یم وایي زه چا پیدا کړی یم زما خالق څوک دی وایي بچیه ستا خالق زه یم ما پیدا کړی وایي بیا ستا خالق څوک دی وایي زما خالق ستا پلار دی بچی زما رب هغه دی وایي زما د پلار رب بیا څوک دی وایي نمرود دی وایي نمرود څوک دی وایي یو انسان دی هغه بیا د نمرود خالق څوک دی وایي مور ورته وایي چې بچیه تا تپوس مه کوه دلته په عراق کې دا اواز مه اوچتوه چې د نمرود خالق زموږ علما یې دیوبند ته اکثر خلک مشوره ورکوي تا پیسونه مه کوئ حالات صحیح دي ځکه علما زمون الحمدلله په هر دور کې حق بیانوي قادیانیانو تعقب علما یې دیوبند کړی شیعهګانو تعقب علما یې دیوبند کړی مبتدعینو تعاقب علما یې دیوبند کړی پرویزیانو تعاقب د منکرین حدیث تعاقب دیو کړی عالمی سامراجی قوتونو تعاقب دیو کړی د انګریز د فرنګي تعاقب دیو کړی چې کومه نمونه فتنه دنیا کې رابیدارېږي راوچتېږي که هغه هر نمونه حکومت دی که مشینري ده که طاقتونه دي که ادارې دي دغه علما ورته میدان ته راغلي خلک ورته وایي چې داسې مه کوئ دا د هر دور آواز وي لیکن څنګه چې انبیاو خپل آواز نه دی پټ کړی نه دی تباه کړی دغسې د هغې جانشین نبی علیه السلام فرمایي چې قیامت پورې به دا آوازونه را بندي څومره آوازونه بند کړي مفتي نظام الدین شامزه رحمت الله علیه چې کله شهید شو نو مونږه جنازه کې شریکو په جامعه کې زما د دور حدیث یو ملګری و اوس نن سبا باغ ورځو کې د ملیر چاونۍ کې په ډېر غټ پوسټ باندې دی فوجي اداره کې دی هغه مزید عجیب و غریب د هغې کار دی نو ما ته وایي چېره دا خو ډېر غټ نقصان دی ما بالکل نقصان خو شوی دی ما ته وایي چې بس زما په خیال لږ څه ډېره د مایوسۍ خبرې وکړه د نن نه وروسته بیا زموږ علما سر پورته نه کېدل پاکستان کې ده د انګریز خلاف فتوا جاری کړه چې دا حربیان دي چې په کوم ځای کې د انګریز بیا موږ ته وژلی چې دا حربیان دي زموږ د مسلمان خلاف یې عالمي د جنګ اعلان کړی دی وژلی شي اوس به زموږ علما بیا چې آواز پورته نه کړي بیا به داسې مرد قلندر پیدا نه شي څه وخت بعد الله تعالی په لال مسجد کې جنکو د حق آواز پورته کړ هغه سړي جړل هلته جنکو آواز پورته کړ مسلمانان یې را بیدار کړل چې دغه سامراجي قوتونو ته سجده کول دا د مؤمن شان دی څومره بیداری راغله په خلکو کې سیدنا ابراهیم علیه السلام ته تسلی بخښ جواب پیدا وکړ فرمایي چې دا هغه نه وروسته هغه د الله په کایناتو کې غور شو او دا دغسې دا لکه حضرت نبی پاک صلی الله علیه وسلم د بعثت نه مخکې په غار حرا کې به کېناستو تحنث د بخاري ټکی دی چې تخلیه کې به کېناستو نو د نبی علیه السلام د عبادت څه طریقه وه منځونه نه وو راغلي صدقې نه وې زکات نه وو فرض شوی جهاد نه وو فرض شوی حج نه وو فرض شوی نور اذکار او اوراد نه وو معلوم نبی علیه السلام ته ځکه پیغمبر علیه السلام د چا شاګردي نه ده کړې دنیا کې د موره بالکل امي پیدا شوی دی او هغه برای راست الله شاګرد دی جل جلاله نو نبی علیه السلام ته خو یوه طریقه هم نه وه معلومه نو په غار حرا کې هغه کومه نمونه عبادت کړی دی علما فرمایي چې د الله په کایناتو باندې غور فکر د الله په کایناتو غور او فکر کول دا مستقل یو عبادت دی په دې سره د الله محبت انسان ته خدای پاک نصیبوي د الله جل جلاله عزت او عظمت د انسان په زړه کې زمونږ دا څومره شي اکابر اکثر تیر شوي دي
عبد القادر جیلانی رحمتہ اللہ علیہ فلاں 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 بزرگان دی جان چ اللہ غٹ کار اگستے اغور چلوت درست را گلی خلوت کے مخ کی ڈیرہ زندگی تے جی نفس مان نے محنت دا روزے کے عمر پر نفس محنت کو تخبل زان تسکیہ اخلاق و تسکیہ خپل اندرون مضبوط اول تو خدای پر ذات و صفات و یقین جوڑ اول دا یو مستقل عمل دے دا انبیاء دا اولیاء دا صلحاء دا دے عمل نتیشی عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ بارے کی رازی سلوی اخکال دا پا خلوت کی تیر کری دی دا رازی دا اللہ محبت دا کولو دا پارا او چکل بیا میدان ترا ہوا تو پر لاکھاو خلقی دا توحید دا دولت نمالا مارا بیو یو محفل کی با بزرگاو خلقو توبہ استا گناہنو نو بے توبہ و کاغلا بشمار خلقو بے ایمان قبلو جوزلی وی عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ زوے پل پلار توی چی ابا جان مالا نن اجازت رانکا دا بغداد پا دے جامع مسجد کی ننز بیان کبرو وی سیدہ بچی نن تا بیانو کا محبین معتقدین دا تیر لرو لرو علاقونا را گلی سفری کلی دا حضرت دا صحبت تا دا کیناستو دا پارا پا اوخانو پا اسنو باندی چو چو میشتے سفری کلی دا عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ زویر آگے بیان تا کیناستو او دا سے زورور بیانی ہوکو لگا زمان دا پنجاب خطیبات کی دیئے سڑے حیران پاتی دا او دا سے مسئلہ بیانی دا زورا پالک تا خدای بندا او دس کی چلور فرض دی پاگی کی مخصا شولا بیان دے بلکل شولا بیان دے او کدا مانز سنت پکم خبر او دس ماتی کی اغب ہم پچھو چھو چھو گو یو زیوی خبر دا جذبات تمی پخبل سریل جذبات دی استاد انداز ضرورت نشت تو دی نکل کوا وقت آگا نکل کوا چار نوے فارشی رو را بس دا پلانکی کیسٹی آورا بیا بیا داغا نکل کوا زکا انخلاف نا نازی دے ملک تبدیلی نہ راسی آغا خلق زمین ما جلسو جلسو نے کٹول اور مخ کی فرض مانزے کی بے پر تکبیری اولا کی نہیں ہے کہ مانزے نے دی خبر او دا پلانکی دا غصر وابستہ سڑا ہے تو دی کار نہیں کی تو آغا دا آغا پالا گانے وہ غرہ والی وہ درست غرب پہ جوڑ کر لیکن پا مجبہ مانے سا اثر پڑے نواتو تو وہی بیا حضرت عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ لگروس کراہ ہے ویغی ادو کلمات ادا کرل دیر دسی سادہ غمدہ خبر ہے کڑے اشرف علی تھانی رحمت اللہ علیہ تذکرت الاولیاء کی لی کی نو وی ملگرو تیوی چنن ما بیان رکو ان لگ زمان طبیعت صحیح نو وی پیشور آگلی وا آگا دا کٹوائی نا پای دا سکلو کوشش ہو کو پیشور آگلی وا آگا سے چلو کو دا کٹوائی نا دا پای دا سکلو کوشش ہو کو از پاگی کی مبتلا ہوں مچیارا پس وزن ماندی دا پائی بچ گما دا پیشون زمان اگا پائی نا بچ کیے دل دیر کوشش باوجود ما دیر کوشش کو اللہ مدد تو کو آخر اگا پائی ما بچ کرل دی خلقو چگی کری سبحان اللہ یو بد حالو لگی دی خلی بچ کو تڑپ اٹھے اللہ اکبر پا خلقو کی عجیب و غریب تاثر را ہے جڑاگان توبی استغفار اس غزوے حیران دے جو زمان پلار کنن صحابیس بیان کو نئے قرآن بیان کو نئے دا سیسا دا حکمت خبر آو کرنا نئے دا پلان کی بزرگ ملفوظ چے بزرگوں نے فرمایا تو اس ہونے وے خود پیشو خبر ہے بکڑا اور پا مجمع باندے دا سی حالت دا سی کی دیر تاریش چے کور تر آگئے حضرت عبدالقادر جیلانی رحمہ اللہ غزوی ورطویش ابا جان من بچی کارو شو ما یو انی مگنٹا زان ستڑے کو چی سو قرآن راتو چا حدیثو نا پاہم نے خلقی میں بیان کیا خدا مجمع دا ٹس نا مس نشوا تراغلی یو مثال ہون لدے بیان کا پر نحیف آواز کی پا مجمع باندے اور ہو لگئے دا نبلار ورطوی چی بچیا چی با کم دا غی کی لکا ماچس نن سبا منگ استعمال واغ وقت کی با لرگی کی بے اور ہو لگو بیا بے بلتا چی پا لرگی کی خپل اور نہیں اگا پا بل کی اور نشی لگا اللہ اکبر ماچس دا پاسا بارود دی چی دا بارود نہیں دا ماچس بچا کی اور ہو لگی
تش لڑکے راکا ہے کہ مگا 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 سے تین کر مجھے لگ پاہی کہ خپل خپل بارود و خپل بور راشی آگا یو کڑ کے پورا عمارتو نے بیا تباہ کی دا گدا پارکا ہے بچیا مہکے دل تب دے گوگل کی بور پیدا دا اللہ دا محبت بشک پیدا کا دا اللہ دا محبت دا اللہ دا مینی ٹیوا بلا کا پدا غزڑ کے محنت محنت مسلمان کمزوری دا دا چمنگ زان فکر نہ کو دبل دے اسلام فکر دے دا خلق بسنگ سی خلق اکثر وہی کہنا راشی دا خلق بچن نہ سی پروس کالے تراوی نہ روستا یو کس مال راگے دے دے مولی دے زمن دا مولی نہیں دے خود دے علاقے دے ما پڑھن بھی زلی دے لگا کہ دے زیوے خو ما با پی جندو زید خو مدگنا پاس اولم دیر اہم خبر دا ذرا گلے ملاقات دا نما ویتا او سوک دے چھ دتا اہم خبر پیغ دا اس کو دا خوب ٹیم دے بیا پشمنی تا بیا پاسی دی دی خوز رادم جمعات تا ضروری خبر دا ما تو وی جی دې خلق کو اصلاح څنګه کی ما څنګه اسلام کی وې دا زمون د سلوا ماحول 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 ډیر خراب شوی دی دا نوجوانان ډیر برباد شوی دی او دا چل شوی دی واغ چل دا کوم خبره چې شپه ورځ کوم لمی سیری جوا خراب الله میری بلی مټ کو میاو ما ته خبره سناوي چې دا داسې کیږي دا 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 حالات به څنګه سي دی بارہ کس طرح سے خیال دے چھو کول پکار دے مگر دے زمان یو مقتدی دے زمان دے درس مل کرے دے مال دا ہے زوجان نم دے دا غا سر رابطو کا آگا دا منٹلان نو اسپتال ور تمانم دے خدای خزمتگار دے دیر خلقی بولی دیو آئین دے یا یو مبکتا ما تو دا ضروری خبر نا دے جی پخانداشو ضروری خبر نه ده خلکو اصلاح نه مار ته ده مال په ایمان وای تا خپل ده ځان اصلاح کړی ده مال تا ده خپل ځان اصلاح کړی ده ستا وړمبه خو مار ستا ده شکل ده محمد مصطفی ده طریقې نه خلاف الله فرمایي و ذرو ظاهر الاسم و باطنا خلک وای کنه زما اندر اندر خو الله ته معلوم ما ته څه پته لګي هغه زه برلې مولاوي کې ریشي زه به اندرم خبرې ده اللہ فرمائی و درو ظاہر الاسم و باطن ظاہری گنام پریدا باطنی گنام پریدا چتا دا خبر تے کڑا عزم دے او کو چیا اللہ مالا آغا وقت پوری مرگ مرا کہوی سو پوری چھ ما خپل زان پورا مسلمان کڑے تو پورا چھ اللہ انقلاب سنگ راوالی سنگ نراوالی خدا انقلاب معاشرہ جوڑی کی دا افراد ہونا معاشرہ دا زیشن جوڑی اے دا کور دا زیشن جوڑی کی دا ایٹ ہونا مستقل کی جوڑی گی باقاعدہ مات ایٹھی نہ لگی ہوئی ردا نہ لگی التا تو یو یو ایٹا جدا جدا جوڑی گی جدا جدا جوڑی گی دا یو ایٹا حکور نشی برابر ہوئے وہ جکل ایٹ یو زیکل شی پر ترتیب سر ملگ اول شی بہترین عمارت جوڑی گی قابل استعمال و قابل استفادہ جوڑی گی تو یو یو انسان صحیح کا اور طریقے دا دے چھے ہر سڑے دا تے کی جزب اخپل زان سے چھے تا اخپل زان سے کو ما اخپل زان سے کو بل اخپل زان سے کو بل اخپل زان سے کو دا معاشرہ کو زمان استانا جوڑا دا بل سو خونشتا پا اخپل دا ما حل اخپل جوڑی زمان استان فکر دا دے اخپل بچے کا حرام خوری پروان لے دشپے ناوخ پا پوری جی چا سر اکینی پاسی دا غیتا سر اگام ناشتا ویسن کے بے ایمانی دا ہو کلمہ خلق لنور ستا بچو لے درزی دا غی فکر تا سر نشتا تا دا حاضری ناخلی چی ستا بچے دا چا سر کینی چا سر پاسی کلا کور ترازی کلا
کله د کور نوزی د د آمدنی زرای کم دی دا سیزونه چې ګرځي دا مهنگا مهنگا موبایل دا شوقیت سیزونه دا کم ځاینه پیدا کوي د یارانو په د خپلو دوستانو په ودونو کې ټول به ګاډي کورونا ګاډي جدا جدا دغه کوي بک کوي دا بچی مې دا پیسې د کم ځای نه راوړي ته د هغې اصلاح وکړه د هغه د اخلاق او د اعمالو نگرانی وکړه د بل بچی دی هغه به خپل کوي بل بچی دی هغه به پخپل کوي معاشره جوړېږي که نه په خبره پوهېږي که نه پوهېږي الله دې د عمل توفیق راسي عبدالقادر جیلانی رحمت الله علیه وفرمیل چې بچیا څلوېښت کاله ما په صحرا کې پاڼې خوړلې چې ډوډۍ به کله میلاوېده کله نه چې نه به میلاوېده ما به په پاڼو باندې وخت تېرو ما د الله توحید یاد کړی دی د خدای معرفت مې یاد کړی دی او ما چې کله د الله عشق او محبت نه زړه سرشار کو د غیر الله مینه د غیر الله جذبه د غیر الله سوچ د غیر الله د فکر نه مې د زړه پیاله خالی کړه چې په کوم زړه کې صرف الله وي دا هغه زړه نه صرف د الله خبرې وځي که هغه بیا د پیشو ذکر کوي که د سپي ذکر کوي الله پاک د هغې هغه الفاظ د بل مؤمن په زړه باندې لګوي په زړه باندې دستک ورکوي د هغه د زړه دنیا خدای پاک او بیا ورته وایي چې بچیا د راز خبره درته کومه اهل دل والا خلق پوئیگی ستا زما سره رشته د پلار او د بچی دا صرف د رشتې نه تعلق دی خدای ایمان والا چې د کم لری لری ځاینه راغلی دی دا هغو زما سره د زړه کنیکشن دی د زړه نه دغه کرنټ هغه زړونو ته منتقلیږي ځکه په دو الفاظو باندې کرنټ ولګېده په مجموعه ستا سره د هغو د زړه کنیکشن نشته د زړه تعلق چې کم په کار دی هغه نشته نو کرنټ به څنګه لګېږي هلکه چې لینډ ولګي نو کرنټ به لګي هانجي که د کنکشن نه وي لګېدلی کرنټ راتلی شي ته مخکې د الله پاک سره تعلق قائم کا د الله سره محبت زده کا ستا دوه الفاظ به د دنیا نقشه تبدیلی کی باقا بیا ورته وایي بچیا زه درته د راز خبره وکړمه ما چې ده ته وویل چې پیشو راغلې وه پی وړل پیشو زما کور ته د کم ځای راځي د کم پی بھائی شاگردان سمجھنے والے سمجھ چکے تھے چہ دے پیو نہ مراد علم او دین دے تقوا دا علم دے نبی علیہ السلام پا حدیثو کی دے ابواب رویا کی پیو تعبیر پسیشی سر ورکڑے پیو سر علم دین سر دین سر ام ورکڑے علم سر ام ورکڑے دے نو مقصد میں داو چہ زمان زوئے کلا پا ممبر کے ناس سر شیطان راغې زما په زړه کې وسوسې اچولې چې عبدالقادر جیلانی ماشاءالله زوی ته دې وګوره په مجمع کې اور لګی لګیا دی مقرر شعله بیان خطیب بے بدل خنتی خطیب پنجاب خطیب بے بدل لګیا دی نو ماته په دې زړه کې دا خبره اچوله چې خلک به وایي چې د عبدالقادر جیلانی زوی دومره اوچت دی نو عبدالقادر شان به څومره دغه ایمان چې لږ په هغې مې محنت کړی په صحرا کې پاڼې مې خوړلي دا ایمان او علم مې زده کړی د خدای معرفت دې شیطان دې زمطلا کې زما د غم دولت زما نه اخیستو بار بار به زما په زړه کې تکبر اچو نفس پرستی اچوله غرور به راکې اچو او ما بار بار د هغې علاج کو چې نه جی زه ډېر کمزوری یم زما بچې زما نه زیات کمزوری دی ما د نفس مقابله کوله څو پورې چې ته په ممبر ناست وې زما د پیشو سره جګړه وه پیشو نه مراد شیطان دی د پیو نه مراد هغه لږ دولت د الله د ذات یقین چې خدای ما ته نصیب کړی شیطان د الله د ذات یقین نه زما نظر خطاوه ما په هغې محنت وکړو لږ شانتې نو مجمع ته مې دغه وویل چې تاسو خو د تقریر نه لطف اوچتو هلته زما معامله د شیطان سره د مقابلې وه پیغام مې ورکو خلکو ته چې خلکو قدم قدم باندې د شیطان د جادو نه ګوره هوښیار اوسئ شیطان هم چرته برباد نه کی او چې کله د شیطان نه پټ شو ستا د نفس اصلاح کیږي ایمان به دې هم بچ کیږي اخلاق به دې هم بچ کیږي عمل به دې هم بچ کیږي دا سیزونه په خلوت او په عباداتو کې نصیب سیدنا ابراهیم علیه السلام د غار نه چې راووته د خلوت نه جلوت ته الله اکبر کبیره باغی کی توحید موجود مجمع لراغی خلق و تراغی بالکل نوجوان الک الکی رضا سے
خلقو دوی چی تاسو پا ما تا صرف دیو سوال جواب راکی دا دی سوال جواب ما تا دختل پورو پلار نده رسی شد تاسو کرالا راکی وی جی کم سوال لے وی دارا تا ہوا ہے چی زمان رب سوک اللہ اکبر سوال سنگا دی جی تاسو لگو ہے چی زمان یقین راشی چی تاسو ویخی روجہ زمان دا کرن زب بوزا نیم قسم دے که بوزا زمان روجہ دا سوال سو جی دا چا مزاق نا دے دا حقیقت دے جی اللہ او پی جنو روجی منصر پارا جیسی دے چارا مانگ زور خوشتا دا اللہ دا محبت دا اللہ پا ممین او دا اللہ پا محبت کلو کی اتلس اتلس گھنٹے اولس اولس گھنٹے خلق روجی نیسی کارم کئی خلق پا ٹولم سی اس خود دا غم موسم دے دا ہاں جی دا فصلنو موسم دے پا سخت گرمے کی دی بزرگانو نا تپوسو کدی مشرانو باغ آر دغه کې گرمۍ کې دیو باقاعده په روژه کې دغم کړي دي روژې م نیولي او سیم کړي دي فصلونه ریبلي دي غوبل کړي دي ګیډې جوړ کړي دي کورونه ته وړي کوساړې تړلي دي ہاں جی غنمې ریبلي جوارې ریبلي دا څه آسان کار نه دی په بوزه کې سړی نشي کولی په بوزه کې تاسو کور نه چې کله لو ولګي سخت گرمی کی دیکھل کو لونہ کری دی او ایمان بچ کرے دے ولی دا اللہ پا محبت کی دا اللہ پا مینہ کی دا آخرت پا طلب کی کپا جب ایو سڑے دا خبرہ نمشی کولے خدا دا عمل دا ہوئی چی دا اللہ پا محبت کی دا کار پا خبرہ پوئی دا سمو ہے دنیا دا دغن خالی نا دا پتک عمالو باندے خدا پاک زمان دی دنیا لوجود ور کرے روجین وقتی سمرا بدحالو سمرا سخت گرمی سمر بدحال چې څنګه عمل شروع شو الله په سلام تبدیل کړه علما چې شپه ورځ چې دی وی چې اعمالو باندې د الله په سلې راځي اعمالو باندې په سلې راځي دا چې اتفاقیات نه دی جی که اتفاقیات وای ساده مې په دې میاشت کې پسرلی کې تاسو اخبارات ګورئ چې باقاعده محکمې موسمیات والو پیشګوئی کړي و په وخت کې هفته بعد به ډېر سخت بارانونه کیږي خو باران بیا ونه لیدو وکنه و جی محکمه موسمیات والا خبره فیل شوا او اعمال باندې د خدای فیصله کی په الله قسم دلته عمل شروع شو او الله نظام تبدیل نن لسم یو لسم وروته د کدو لسم د خدای پاک نظام ته ګوره داسې یعنی فتبارک الله احسن الخالقین الله دې د هغه خدای محبت مونږ ته رانسي د دې بې قدري مه کوئ دا اعمال ډېر غټ قدر لري ډېرو جی خبره ده بله ورځ ما ته یو سړی وایي چې زمونږ دا مولا ډېره خرابه ده مال به څه خراب شي مال مونږ وایو زمونږ نقل مه کوه خدای بنده مونږ په بله بله خرابه شوې نه ده دا خلک بګړاو شوی دی ما ورته نه دی بګړاو شوی ما ته ورته د زکات مسایل بیانې ډېر کم خلک به زکات ورکوي مال تا ته پته نشته بېشماره خلک زکات ورکوي مال زه تا ته ښودلی شم زمونږ په دې محله کې زمونږ موازن صاحب کله ناکله ما ته کیسې کوي داسې خلک شته زنانه د کوره جواب راولېږي چې موازن صاحب دا پورا پورا یو ټینکی زما د طرف نه دی ایمان والو د پاره جماعت کې واچو دا الله دا خلک رکشي چلی گاڑی ټیکسیان چلی غریب خلک دی کنه زمون محله کې اکثریت د غریبانو دی مالدار خلک به ډیر کم دي خدا سي په غټ تعداد سره خلک موجود دي زما د سترګو د وړاندې دا چې خلک راضي وي د الله پر بل چاته پته نه لګي هغه یو اتفاقا ما ته چرته پته ولګي هغه نه وایي چې ته امام صاحب ته وینا وکړه چپ له شاګولا دا کار کړو زمانو مرته وانه ده او صرف دوار اته او خو بیا زد خاري صاحب په خېټه کې خبره چلته ټینګي زه دې ته پوس کوم دا کار چا وکړو الحمدلله دا سي یاران دوستان شته یو شي تقاضا پیدا کیږي وسا بوا ابو کومار کې نه د دغه غریبې علاقې نه وکړه کراچی کار ما ته خاري صاحب وي زمند جنریټر د پاره باز دې سي ځوانان ملګری شته چې خپل مدد آپ کې ته خپل ګیس د کیو د الله کور ته وقف کی ستانه یو روپۍ چندنه واړي او زران نه مخوت یي مټي وړي
زرخیز ہے ساتھی زنگل دا منظروں نہ خالی نہیں خدا خدای نہ دا گوڑے چی یا اللہ دا مرگ پوری دا دین سر منگ وابستا ہو ساتھے خدا اخپل امین منگ ترا نصیب کی دا آخرت فکر نصیب کی تکشنے ضروری دے تلاش کی مگر دا منظری اشتا الحمدللہ سیدنا ابراہیم علیہ السلام مجبی لراغی مات زمان رب راو چاویستا ربستا مور دا چاویستا ربستا پلار دے چاویستا ربستا نمرود دے ابراہیم علیہ السلام پا دے مسئلہ نہ حل دا غلط خبر دا دا مسئلہ پا دے نہ حل کی وَكَذَلِكَ نُرِي إِبْرَاهِيمَ مَلَكُوتَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ اللہ فرمائی چی ابراہیم علیہ السلام تمام موقع ورکڑا چلک دا کائنات و سر چوکا کائنات و گورا کتابون مگورا کائنات و باندے لگ غور و فکر وکا وَلِيَكُونَ مِنَ الْمُوْقِنِينَ چستاد فالد اللہ فزاد یقین پیداش ابراہیم علیہ السلام فَلَمَّا رَعَ الشَّمْسَ بَازِغَ نوری رولی نوری اولی دو چی رویت تو نو دیر غٹ دینا مخت رَعَا کَوْكَ بَند دے دینا شرکو فَلَمَّا جَلَّ عَلَيْهِ اللَّيْلُ رَعَا کَوْكَ بَند قَالَ هَذَا رَبِّ سبوکمی اولی دی دا غدا دا ستوری قوم تیلی چی ظالمانو دا ستوری زمان رب کی دیشی دیر دیر زیاد دیر زیاد دی دا کائنات و نظام من دغی سنبالی دکا زورور دی دیر زیاد دی چمکیل دی کلی دی پورت دی زمان ندا بدا کائنات و رب کی وچکل آغا ستوری غائب شوال دیوی دا سنگ خودی دی خودی خو غائبی گی نا خودی خو حی قیوم دی دا خو غائب شوال خودی غائبی گی دا زمان رب کشی چی بیس دغولی دا سور تاوی دا سپوکمی خلکو تاوی چی دغا زمان رب کی دیش دا سطورو نا پسائس کی سپوکمی لگا غٹا دا دا با زمان رب بی چی آغا لانا نو آغیوی لانا دا زمان رب نشی کی دے دا سنگ زمان رب دے چی وڑو کی گی گی غٹی گی پناہ کی گی سرگندی گی اللہ کو پیو حال باندے قائم دائیں اللہ کی تبدیلی رازی نیازت با ولادت نبا فرزند تو حاجت تو جلیل الجبروتی تو کبیر الکبرائی دا اللہ پاک ذات ہمیشہ قائم و دائم و ہمیشہ قوی دے کمی کی زیادی کی نا مضبوط تب تو کچھ وریز راشی سبوک میں ڈوبیشی پورا پاکستان پا زی گردی دا اختر پڑھ پا میرا پس وزن جمن تراش کہہ رہے کہتے ہیشی 19 کروڑ عوام تنخ کہہ رہے اور وہ تیلال کمیٹے والا 11 نمبر چشمی لگو لیا ہم دربین کی بارا اگو تلارا نخ کاری میں سپورمائی مچن ہوئی بس عجیبہ کار دے جناب ویدا زمار اب نشی کیے دے اگر نروس تا چی بیان نور رو خطا نو آگر میں چی حاضا اکبر دا بیاد دے نور ٹولو نا غٹ دے دا زمار اب کی دے چی چی کل آگا لارو ناگر چی لا احب العاقلین چی کم شیر ڈبی گی اگر اللہ نشی خلقی پا فکر کیوا چول جی بیا اللہ چوک دے بیا اللہ چوک دے ابراہیم علیہ السلام کو فرمائل چی اللہ آغا ذات دے چی کم دے تمام کائناتم خالق دے سرد نمرودہ سرد عراق سرد دے عمالقی دے قوم سرد طول دنیا چی اعلانیوں کو خلق لارل پا نمرود پسے چی ستا پا خپل ملگرو کے آستین کا سام پیدا ہو گیا رہا ہے ستا لادلہ نا دے ملگرے آزر چی پچا باندی تا فخر کو نگران دے مقرر کڑے ہو دا چیرمین صاحب پکور کیوں معشوم پیدا شوے اغستا خدای للکا رہی اغوی چی اللہ دے ٹول کائنات و خالق دے بلسک نشتا اوستا پا بارکی داغی نظر دا دے چی نمرو دو موتا کی فرق نشتا اغم یو انسان دے دا خدای بند دے موتا انسان دے جناب والا خبر جدی حد تو ہو رہا سیدہ نمرود بھی چیزا ماما کے تیرا پیش کی ابراہیم علیہ السلام چوارا گئے تمام مخلوق ناس دے چیزا نمرود سر دے ابراہیم مکالمت سنگا دے چی منگے لے پاو دعا کا مکالمہ بے مقصد مکالمہ بے کارا مکالمہ نوا سکا اللہ پاک جل جلالہ قرآن کی دعا کا مکالمہ ذکر گئے علم تر الالذی حاج ابراہیم فی ربی ان آتاہ اللہ الملک چکلہ ابراہیم علیہ السلام دے نمرود سر مقابلہ اکڑا
نمرود ذکر اللہ دا غنوم وانا دا صدا غا خبیص دا ابراہیم نوم باعث برکت دے دا غنوم را الالذی آغا کس دا دنیا پا نظر کی آغا مرد اول دا دنیا دا آغا وقت دا ٹورونا تخڑا مضبوط انسان اور اللہ سوچ الالذی آغا سو آغا کس حقارت سرا حاج ابراہیم چاہ مقابلہ کولا دا حضرت سیدنا ابراہیم علیہ السلام سرا دا سیدنا زویما اللہ پاک فرمائی چی دا ابراہیم علیہ السلام سرا ان آتا اللہ الملک اگل خدے بچے ہی رکڑے وا اذ قال ابراہیم ربی اللذی یحیی و یمیت مناظر شروع شو خود تد اقبل رب پہچان ماتا بیان کا ابراہیم علیہ السلام وہ فرمائے زما اللہ آغا دے یحیی چی جوندی کول کئی و یمیت امڑا کول کئی چی دا چا پلاس کی مر کو جوندے زما اللہ آغا دے تو دس پرب کی دغا صفات بھی چاہا حی ہم بھی جوندے کون کئیم بھی مڑ کون کئیم بھی نمرود ورطوی چی قال انا احی و امید دا بادشاہ تا دو خبل دلیلو نہیں چی زمانہ پرویز مشرف بھوی چی مجھ سے بڑا مسلمان کوئی نہیں میں نے مکہ میں مکہ لہرا کر اللہ اکبر کہا تھا چھ بار میں بیت اللہ کے اندر گھسا ہوں کس کے اندر گھسا ہوں اور پاکستانی مولوی مجھے کہتے ہیں کہ تو دین دین لا مذہب ہے مجھ پہ فتوی لگاتے ہیں کہ تو انگریزوں کا پٹھو ہے تو غیروں کا غلام ہے تو مسلمانوں کا غدار ہے تو فرنگیوں کا غلام اور ان کا تالیسٹ مولوی مجھے کہتے ہیں میں نے چھ بار حرم کے اندر اللہ اکبر کا نعرہ لگایا تھا اور اندر میں گھسا تھا چھ بار حضرت مولانا سلیم اللہ خان صاحب اللہ سے دیتے تو زندگی کی برکت واجہ اسلام آباد کانفرنس کی ہوئی چھتے چھ بار نہ ہوتے ابو جہل بشمیر تو بار دننا بیت اللہ دننا ہوتا روز آنا مکی سردار ہو اغم شپیر دو بار شپور از باغد بیت اللہ نہ دائی دا مکہ بہرا ہو اگر چھ بدی باند کار نہیں کی چھتا حل تلاڑ دروازہ در تک کولا ہوا فَلْيَعْبُدُ رَبَّ هَذَا الْبَيْتِ دے بیت اللہ دا رب عبادت و بندگی او کانو کار جوڑی دا بندگی سے مطلب چھ خپل عرض اللہ تا تابے کا دا اگر پر حکم باندے ہو چلے گا بیا کار کی بیت اللہ شریف تا مخامخ تیرا مزقی بخدائی تیرے گا دا کیفیت ما تا اسم دا ہے احساس کی اللہ دے ٹولو ترا نصیب کی لئیلا فی قریش با ما بار بار میں عام حالات کی سڑے پا مانزے کی سجدی زیتا گولی ہاں جی او اللہ دے منگ ٹول بوزی او زما خپل کیفیت در تزب بیانو ما چی ما با دغا زیتا برا اور سیدن فلیعبدو رب حاد البیت بیت اللہ تا بے میو قتل ما بے اللہ فرمائی چی اے مسلمانا دے بیت اللہ دے رب, رب عبادت و داغی بندگی اللہ اکبر دے بیت اللہ دے رب عبادت و داغی بندگی ہو کا بیا با میں مانزن اور اس تا دوا کولا چی اللہ دے مرگ پوری دے دغ بیت اللہ دے رب سر من وابستا ہو ساتا ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحما قال انا احيي واميت ثم دا کار کو وہ جیلر تے وی چ سپرڈن صاحب لاش پجیل کے چکم قیدی معاملی مجرم دے اتا گوی 3D کیس کی پاس آو رہے اگا تا پانسی اور کا مڑے کا او چکم دا پانسے مجرم دے اگا پاس کم مڑ دے اگل رہائی ورکا قال انا احي وامي زنګ چې د پرویز مشرف دلیل او تک چې د نمرود دلیل ده زم مړی کوم مړی ژوند کوم ژوند کې مړ کوم دا دلیل کافی وو خو ابراهيم عليه السلام دا ونه چې دا کم دی مړ کو ا بیچاره مړ کو چې کم ده نو هغه پانسی کړه دا وته ونه چې اوس دا به تر ژوند دی کا جاهل سړی دی به خبره نه کیرا سره جګړه به شروع کیږي هغه زبل خبره دا الله د توحید څخه یو دلیل خو نه ده به شوار دلایل ورگی درختان سبز در نظر ہوشیار ہر ورقی دفتر اس معرفتی کردگار قاضی ثناء اللہ پانی پتی رحمت اللہ علیہ فرمائے کہ زنی خلق دا ہوئی ابراہیم پتی یہ وقت ہمارا ٹھیک نہ شچالا بوچھو شاہ بہت بارا لدہ جوندے کے دا جوندے کا بیا زمان ہم کدا دی جوندے نو کو زبیان نمان دا گا وجہ دا بچی دا گا سر یو ڈز یو کالتوز بنو چھو بی ویشتو ختم شو
دا اللہ پر توحید باندھے دا کائنات یو یو پان دلالت کی یو یو پان دا ابو یو یو قطرت اللہ پر یو والی لوی والی دلالت کی دا نہ صحیح بل دلیل اگر نہ صحیح بل دلیل اگر نہ صحیح بل دلیل کائنات خدا دفتر دے دا اللہ دا معرفت اگر ویزا کدانا منے ربی الرب قال ابراہیم فإن اللہ یعطی بالشمس من المشرق فأتی بها من المغرب اللہ دا انور دا مشرق را پورتا کئی اپا مغربی کزئی تو دا کارو کا اس دا پر دا کھانے دا پر رتا دا سے ہوکا چھ سبا دا خیر اثر رتا دا انور دا مغرب دا گاڑا کھانا ہوکا خواہ نمرود زمان مندرسہ کی سبق نوے کنی اگر بورتے کہ مغرب نہ راکھے جو قیامت رہسی دنیا خرابی کی زکن دا کارو کھانا خیر بہارا اگر بھی چوستا سبا دا مغرب دا گاڑی نا دا انور راوکے جاو فبوئید اللذی کفر وہ کافر حیران شو بالکل لا جواب شو واللہ لا یهدی القوم الظالمین ظالم دا اللہ ہدایت نور کے دا آگا زیند ابراہیم علیہ السلام دا توحید یو بہترین سفر آغازو شو توحید دا دعوتا او دا آگی مخت انجام سکی انشاءاللہ یار زندہ صحبت باقی آئندہ محفلونے کی بد آگی دا واقعی تا تکمیل کرو اللہ دے عمل توفیق را نصیب.